بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو امید ساتم چې ټیک ټاک په یې. ګرانو کتونکو چارسه کې چې کومه شخړه رامخته شوې ده د ایم اس چې یو بد اخلاق انسان دی او د صحابیانو نو خلکو ډیر غوښتل چې راغی کیسو شو تاسو ولې جواب نو چونکې موږ نن بی بی ای وکړله خو ایم ان ای فضل محمد خان وزیر مدنیت طارق مزه ایم ان ای ورتاج او ارشد عمرزه خورشید خان عمرزه او ورسره چې کوم دینو خالد خان ایم پی ای دا غوی دا خوخه و چې را پدې تیګه کې خودي شي د سوشل میډیا او د میډیا چې کوم دینو دا پدې باندې زولګي چې تاسو غوښتنې دي په کوم انداز دي هغه مونږه پوره کوو دا مسله به ختمه کو. بدمرغانه شاید چې دا خبره دغه انسان تم کړي خو دغه انسان خو نه د حجرې نه خبر دی نه د جماعت نه خبر دی نه د پښتو شان پاکستاني چې سره د ناس تپاسته شوی ده. نو هغه نن چې کوم دی د 400 هسپتال هم بند کړو د دوران ډیوټي او احتجاج لږ کوم دی څه خلک د بلیک میلینګ په طریقه باندې راوستلیو او دغه شانتي وومن اینڈ چلډرن هسپتال یو واری بیا ماشومان ته ډیر زیات تکلیف او ډیر زیات چې کوم دی نو کالز ماترالل خو زه نن په عدالت کې وم نو زه ځکه دغه ځای ته لاړ نړم. نو یو خو زه د ایم اس ته وایم چې کله مې یو ضلعې ته ځې نو دغه ضلعې په دوز دستور باندې ځان خبروه د هغه ضلعې د صحافت نه ځان خبروه او تول کوه چې زه بار انسان سره په کوم انداز کې خبرې کوم په کومه لهجه کې به خبرې کوم او څوک د کومې قبیلې دی تا سره زما څه پوله پټۍ نه دي شریک تا سره زما څه دښمني نشته دي ستا دلته کې 2 کال شو زما تا سره 2 ملاقات شوي دي او په یو ملاقات کې چې کوم دی د 400 ډایلاسیس یونټ چې کومه ده دا ما سټارټ کړې ده د 400 د سم مخلصه ډاکټرانو په مرسته او په چاندو سره ها دا نو حکومت کړې ده نه تا کړې ده چې ته به برید تاوې او نه څه بل چا کړې ده. دین علاوه تا سره زه په دې نه ملاوېدم چې په هغه ټیم کې ستا رویه او ستا انداز چې کوم دی ما ته د مداریانو ښکاره شو او بل ته دومره زیاتې خبرې کې چې تا ته به یوه ګولۍ انسان چې هغه درته ناست دي او تا اوري ته په سړي باندې سړقي بیماري لګې نو ما چېرې دا سړی به صرف خبرو والا دی شوشا والا دی او مداري دی ډرامه باز دی د هغې نه پس بیا د هسپتال ته نوم راغلی. په دغه ورځ هم چونکې ما خلکو کې سوشل ورک او وړه مې تقسیمول خو د هسپتال نه ډېر زیات کالز راتلل او زه په ټیم باندې ونه رسېدلم. دغه ټیم کې ستا د غفلت په وجه باندې یو ماشوم چې کوم دی پاک ورسېده. زه چې هغه ځای ته ورسېدم خلکو ما نه ګیله م وکړه یاره تا ته موږ کال کوو یو ته رانلې نو ما ورته زه بل ځای کې وم او کار مې کوو. بیا هم هغه ځای کې چې څه کسان وو د هغې نه ما تپوس پوښتنه وکړه او هغه خبرې مې تاسو سره شریک کړې. د مداري چې کله راغی او د یو جواب راکړه ما په ټیم کې جواب ورکړ خو ما تاسو ته مشران نومونه واغستل چې ما جواب بند کړه نو دوی په واډونو کې ګرځېد او په دې کې نو زه دې مداري ته وایم چې ته زما معلومات وکړه 400 هسپتال کې داسې ړومبنۍ پیښه زما خلاف نه ده. دلته کې یو ایم اس راغلی ستا نه زیات سرتیز و محمد خان نامې وه یو زنګي تمانچه یې هم ګرځوله 2 کاله مې ورسره لانجه وکړه د هغه د وجې زه 10 لکه روپۍ جرم شوی مې جرم شوی په دې ما چې دا ته کوم د شپې دا حرکات کې دا 2 بجې 1 بجې چې ګرځي دا سره موبایل نیولي او کله په یو واټ کې تصویر کې کله په بل واټ کې تصویر کې هغه زنانه هغه تورسري هغه نرسانو ویډیو وایس ما سره دي خو الله پاک چې په یو انسان دی یو پرده واچوله زه پتا باندې یا پردې واچوم دغه شانتي هغه ایم اس دغه شانتي حرکات مخې ته راغلو او څه نرسانو پې وویل خو هغه منګه شیر کړل او هغه د قانون او د آیین سرغړونه وه په هغې باندې زه جرم شم چونکې هغه چې کوم حرکات کول نه الله پاک ماله کامیابي راکړه او تر دې چې هغه جبري کور ته لاړه او د هغه حوالات تصویران چې کوم دی چا نه تپوس وکړه چې د هغه څه صورت حال همدغه شانتې ذلیله کېږي به تم او ستا هم د دغه ضلالت موقع راغلې ده. په دې موقع باندې زه د 400 تاجرانو د ټول صحافتي برادرۍ د شاعرانو ادیبانو د ټولو سیاسي ډلو د وکیلانو د سماجي عوامي تنظیمونو د ټولو شکریه ادا کوم. زه کتونکو د مخلصه ډاکټر او د مخلصه افسر چې کوم دی دومره ستاینه کوم چې هم خیران شي
خو 400 چې کلم کرپ افسر راغلی دی، کرپ سړی راغلی دی، الحمدلله خدای پاک ورته زه ډال کړی ما او زه مخې ته راغلم او الله پاک هغه زما په ذریعه باندې ذلیله کړی دی او دې ذلیلې نه تللی دی او ډېر په بل انداز کې تللی دی چې کوم انداز کې به دی د دې ذلیلې نه ځي. نو زه نه ډاکټرانو خلاف یم، زه نه د پیرامیډکس خلاف یم، زه د هغه انسان خلاف یم چې هغه ډیوټي نه کوي. دا نن چې کم کسان راغلي دوی چې ماښام وده کېږي نو دوی د سر ګریوان سر کې ښکته کړي چې کله تاسو ته مسله راشي نو ما ته هم ټلیفون نه کړی. دا 2-3 ما شکلونه کتل، دوی ما د ډېرو لانجو نه خلاص کړي دي او ډېرې روغې جوړې مې وله کړي دي. او د دوی د کرپشن کیسې او دوی په کم غیر قانوني سټونو چې ناست دي په کم انداز کې، او بیا د ایم ایس چې کومې کارنامې دي کوم کرپشن دی هغه هر څه به زه تاسو ته په ګوته کوم. هغه د لیفټ کرپشن دی، هغه د میډیسن کرپشن دی، هغه د نرسانو سره کوم کرپشن دی، هغه د ډاکټرانو، هغه د صحت کارډ، هغه نور ترقیاتي کارونو. آر ټي ای له ما نن درخواست ورکړ ډېر زر ده چې ما ته ټول ډیټیل زما چې کم پکار دی هغه راشي تاسو سره شریک کړم. په دې لحاظ سره زه محکمه صحت ته ویم او ډي جي هیلث ته ویم او په کومو خلکو چې په ده باندې لاسونه دي هغه ټول به درته څرګند کوم، ځکه چې زه 400 والم، زه 400 اواز پورته کوم. د 400 خلکو ته مې خواستي چې د حق اواز مې پورته کړی دی، د خپل ځان دپاره مې نه دي، د قام دپاره مې پورته کړی دی. همدغه وجه چې د 400 ټول صحافیان صحافتي برادري چې کومه چې کوم تنظیمونو سره تعلق ساتي خوښ قدر د تنګي 400 په یو پلیټفارم یو موټی ولاړ د حق ملګرتیا کوي، د 400 د مفاد سوچ کوي. نو لحاظه تاسو هم د 400 د مفاد سوچو کې دا ټوټیزم پرېږدئ، دا غلامي پرېږدئ. موږ د تاسو دپاره روتو. نن چې زه ما بي بي اے کوله ساره 2 بجو نه واله تر د 2 بجو پورې ما سره صحافیانو، ما سره عام خلک نو، نه هغه متاثرینو چې چا نه مې انټرویو کړی وي، نه هغه خلکو ما سره رابطه کړې ده. کم ماشوم چې دی کې مړ شوی دی هغه خلک هم زور کوب شوي دي، د هغوی اواز او د هغوی عدالتي کاروي چې کومه ده د هغې هم زه اعلان کوم، انشاءالله هغه هم زه کوم. نو کتونکو دغه څو خبرې مې سره شریکولې چې اوس په مختلف خبرې راځي، خو موږ د حق دپاره تلو، ریپورټنګ له تلو، د موږ په باندې تشدد هم وکړو، یرغمال یې هم کړو، قبضه یې هم کړو، په خپل ګاډ سره هم زورولو او ډېرې ردې بدې او ګالې ګلوچ کنځلې وغیره چې کوم دی دا یې وکړلې. او بیا خدای پاک موږ له بری راکړه. په دغه کې زه یوازې نه وم، ما سره یو ډېر تکړه صحافي رفاقت الله خو مو چې نن هغه ما سره په دغه اف آی آر کې راګیر دی چې نن په ما باندې دوی کوم اف آی آر کړی دی پولیسو په ذریعه باندې، او نن پکې ما بي بي وکړه. الله پاک به انشاءالله جیت چې کوم دی د حق کوي. زه په خپل موقف نن هم ولاړم، سبا هم ولاړم، تر اخره پورې به ولاړم. او کم کار چې مې کړی ملامته پې نه یم، بیا به هم کوم، بیا به هم کوم، بیا به هم کوم. څومره افسران چې یو دغه شانتې خربې استعمالي هغوی ته زه واضحه دا پیغام ورکوم چې یریږم نه او لږ مصروفه یم. انشاءالله صحافتي خلې ځلې موږ دا 3 میاشتې 4 میاشتې وکړلې، روژه کې ما وکړلې، خو لږ مصروفیاتو راځو به بیا. خو دا د اسپتالونو دا مسلې چې کوم دي اسپتالونو سیسټم چې 2 میاشتو نه 3 میاشتو نه دوايانې دوی پټې کړي دي او نه ورکوي خلکو ته، دا سیسټم به ټیک کوو. او زه د دې ځای منتخب نمایندګانو ته یم چې سبا به زموږ د کوڅو مخې ته ودرېږي د حق ملګرتیاو کې، د قام ملګرتیاو کې، نه چې د یو کمیشني ډاکټر ملګرتیاو کې. ډېره مننه.